السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستان استاد سره ډیر خوندوري چلي ویډیو سره تاسو په درانه خدمت کې راغلم ټیکنیکل نه کې په دایله شریعه جو خوشام به ساتنه هم د ټول ملګري منظمي دوستان استاد څنګه کولای شي چې کاڅه سو درمه یو مارکیټ ته یو موبایل ځان لپاره خالي تاسو د موبایل څنګه چې کوي چې تاسو په دوکان شي څنګه یې می سره ګورئ ان شاء الله دا طریقہ تاسو مکمل په دا ویډیو کوم دروښایم او که تر وپر سره دا ویډیو لایک کړئ نه مهرباني وکړئ تاسو ملګري دا ویډیو سره لایک کړئ کاستا زما چینل نوی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ دا سیر سبسکرایب کړئ تاسو ښکاری بادام دې کلیک کړئ ور سره په خوا کې چې کوم دی بیل یا د ګنټې نشان روزي بادام دې کلیک کړئ تاسو پوس په عالم دې کلیک کړئ چې زما هر نو ویډیو تاسو په نورو ویډیو نه مخته در ورسي هر ځای د ویډیو په طرف ویډیو شروع لکه څنګه چې تاسو دلته دوستانو یو دیګندار تر هغه تاسو خپل موبایل څنګه چې کوي چې تاسو یو موبایل اخلي دغه لپاره تاسو راشي ګوري دا ما سره موبایل دی دغه یو ډبای دی زه غواړم چې دغه چیک چې د غایمې بدله دوه که خپلې دوه تاسو څنګه چې کوي دغه لپاره تاسو راشي دلته موبایل را اوپن کړئ کله تاسو موبایل را خلاص کړئ دلته راشي ډایل پټه چې کله تاسو دلته دوستانو ډایل پټ تر هغه دلته وای سٹار هیشو 06 هیشو دا ډایل کړئ تاسو دلته تاسو ته دلته دغه درې ده ای نام ای می نمبر یې درکړل ګورئ دلته ورته دوستانو دغه د ای می نمبر دی دوه د لاندې بله هم دی ورسره ستاسو دغه چې کوئ دغه وګورئ دغه رقم ته دلته دوستانو دغه هم دلته دغه نمبر یې دلته په ډي بي هم لیکلی دی ګورئ ورته دلته دغه نمبر که چیرې ستاسو وګورئ دغه یو شی وي سره لکه په موبایل کې په ډي بي هم دی دغه یو قسم ته وي بلکل دغه خپله ای می دو دغه نه دو بدله شوې ودا کنه سبا ډېره زیاته دوکا شیر شوی دوست تاسو دغه ایمی چې کله موبایل اخلي رغای چې کوي په ډیبی غم په موبایل کې